له محترم حیات الله بهار صاحب څخه ډېره زیاته مننه. د میړانې او غیرت په ورځ مې ګوره، د میړانې او غیرت په ورځ مې ګوره، یو ویښته به وروسته نشم که افغانو. د پښتو فطرت مې دومره اسلامي دی که اسلام نه وی نو هم به مسلمانو. د هر پوهنتون د علمي چارو محترم مرستیال پوهندوی احسان الله ناصر صاحب تشریف راوړی، ښه راغلاست ورته وایو، بلنه ورته ورکوو چې دریځ ته راشي او خپله لنډه عالمانه وینا موږ سره شریکه. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. صدق الله العظيم. د اقتصاد پونځي قدرمن رئیس صاحب، د زراعت پونځي قدرمن رئیس صاحب، د اقتصاد پونځي د مختلفو څانګو معززو درنو استادانو، د تالار معززو محترمو ګډونوالو، زړه تراتیرو خوږو ویاړلو، د اقتصاد پونځي ګلالیو فارغانو، ټولو ته السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته. خلاصه ډول سره ویم چې اولا د زړه د تله د ننني ویاړلي او پرتمین جشن په مناسبت د دې جشن د جوړونکو قدرمنو زړه تراتیرو فارغانو، د فارغانو معززو محترم استادانو او د دوی خپلوانو ته د زړه د تله مبارکي ویم. د الله جل جلاله نه غواړم چې د ژوند ټولې هیلې او ټول شرعي حوایج همدغسې پوره کړي لکه څنګه چې نن دوی د لیسانس ویاړ ترلاسه کړي. قدرمنو ورونو، افغانستان له محترمو ګډونوالو څخه هیله کوو چې نظم مراعات کړي، خبرې نه کوي. د معاون صاحب د خبرو نه وروسته متصل یوازې د ستاینلیکونو د ویش لړۍ پاتې ده او انشاءالله چې زموږ پروګرام نو پای ته رسیږي. لطفا لږ نظم مراعات کړئ. ورونو، افغانستان د تاریخ په برخه کې د چا نه کم نه دی. د تاریخ ویاړونه د افغانستان دومره دي چې کتابونه لیکل او کتابونه ورباندې ډکېدلی شي. د مونږ کمې په دوو برخو کې دی. افغانان په دوو برخو کې اوس شدید کار ته اړتیا لري او یو بل ته لاس ورکولو ته اړتیا لري. اولا علم، یو شی چې په افغانانو کې بیخي نشته، که شته ډېر کم دی. بیخي نشته په دې معنا چې لیسانس یا یوازې د مدرسې نه فراغت، د مدرسې د عالمي دورې سند په لاس کې لرل او یا د پوهنتون د BA سند په لاس کې لرل دا کفایت نه کوي چې مونږ علم زده کړو. علم په افغانانو کې ډېر زیات کم دی. ممکن وړاندې د مانه ویناوالو د علم په ارزښت باندې خبرې کړي. د تخصصاتو په برخه کې علوم، د اقتصاد په برخه کې متخصصین او مسلکي کادرونه لرل، د حقوقو په برخه کې، د زراعت په برخه کې، د انجینرۍ په برخه کې، د ښوونې او روزنې په برخه کې، د کمپیوټر ساینس په برخه کې او نور هغه دنیوي علوم چې یو قوي اسلامي ملک ورته اړتیا لري، دا په افغانستان کې ډېر کم دي. متاسفانه ویم همدا اوس مونږ د خپل اقتصاد د پیاوړتیا دپاره د خپل اقتصادي حالت د قوي کولو په خاطر باندې د نورو هیوادونو نه اقتصاددانان راولو، د نورو هیوادونو اقتصادي طرح عملي کوو. کله چې په خپل هیواد کې د اقتصاد پوهنځی لرو، د اقتصاد پروفیسران لرو، د اقتصاد متخصصین لرو، څه ضرورت دی دې ته چې د بهرنیو هیوادونو د اقتصاد طرحې په خپل هیواد کې عملي کوو؟ دا د دغو ګلالیو فارغانو مسؤلیت جوړیږي د نن نه وروسته چې د هیواد د اقتصادي بهبود، د هیواد د اقتصاد د ملا د تیر د قوي کولو دپاره شپه ورځ هلې ځلې وکړي. تاسې ټولو هغو جهودو ته، ټولو هغو هلو ځلو ته او ټولو هغو خولو ته او انرژۍ ته چې په دې برخه کې مصرفوئ نظام ښه راغلاست وئ، هرکلی درته کړي او د نظام د ټولو ادارو دروازې تاسو په مخ باندې خلاصې دي. د علم د کمبود خبره تر دې ده
دویمه مسله چې په افغانانو کې کمه ده او زه په دې وختو کې هغه خبره ډېره یادو هغه د زغم او د تحمل نشتواله ده. مونږ هر څه لرو، مونږ تاریخ لرو، ویاړونه لرو، افتخارات لرو، د استقلال ډېرې ورځې لرو، خو زغم نه لرو، تحمل نه لرو، یو بل نشو زغملی، یو بل زړه ته نشو رانږدې کولی، یو بل ته په خوشحالۍ او مینه او محبت باندې غېږه نشو ورکولی. قدرمنو ځوانانو، قدرمنو معززو فارغانو، د زړه د تله او د زړه د درده دا هیله درنه لرمه چې کوشش دا وکړئ یو بل سره وزغمئ، په علمي ډګر کې مسابقه وکړئ، په علم کې د یو بل نه ځان مخکې کړئ، د لیسانس د سند ترلاسه کولو، د ماسټرۍ سند ترلاسه کولو، د پی ایچ ډي سند ترلاسه کولو کې د یو بل نه ځان مخکې کړئ. هغه آیات کریمه چې ما ولوستو په هغې کې رب العالمین جل جلاله د جنتیانو د امتیازاتو ذکر کول نه وروسته ویل وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. په دغه میدان کې د مسابقه کوونکي د یو بل نه ځان مخکې کړي، په دغه میدان کې د یو بل سره مسابقه وکړي. زه تاسې باندې دا غږ کوم چې تاسې د علم په ډګر کې، د تحمل په ډګر کې، د مینې په ډګر کې، د محبت په ډګر کې او مظلوم او ځورېدلو افغانانو ته د ښه خدمت په ډګر کې د یو بل نه ځان مخکې کوي، د یو بل سره مسابقه وکړي، د یو بل نه ځان مخکې کوي. په دې برخه کې دغه برخه کې متاسفانه موږ ډېر زیات کمی لرو. عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله د اسلامي تاریخ او د اسلامي عمراو ځلانده ستوری د هغه په باره کې راځي وایي چې مسجد کې روان په جومات کې نو وایي د پښه په یو سړي باندې ولګېده چې جومات کې ناست و، ده سره خپل باډیګاټان هم خپل محافظین یې ورسره و. کله چې دا په دې جومات کې تلو نو سړی چې په لغته ووایي په پښه باندې ولګېدو ورنه نو هغه ورته وایي چې وړوند دي ته ما نه وینې چې زه دلته ناست یم او تا زه په پښه باندې وویلم. امیر المؤمنین رحمه الله ورته وایي چې بخښنه درنه غواړم، فکر مې نه و په پښه باندې مې ولګېدې. عادتا سړی چې چېرته ځي نو کله کله په یو مجلس کې یا د بیروبار په حالت کې د یو چا سره لګېږي نو هغه ورنه بخښنه وغوښتله. د ده محافظین د کس پسې راتاو شو او د پوښتنو لاندې ونیولو، ورته وایي چې ولې د امیر المؤمنین ته دا خبره وکړه چې ته وړوند دي. امیر المؤمنین سره دغه ډول سره مخاطبه دا خو نه ده پکار. کله چې ته خبره خولې نه روباسې دغه په وړاندې نو باید په پوره ادب او احترام سره خبره دې ښه سیکل کړي، د ادب او احترام چوکاټ ته داخله شوي بیا هغه سره مکالمه وکړي. نو امیر المؤمنین چې ورته پام شو خپل محافظینو ته ولې دې سړي نه راتاوې، ورته ووایي تا سره نازیبه او زشت کلمات وکارول د دې وجې نه راتاو شو. هغه ورته وایي چې ما نه په پښه ولګېدو، ما ورنه بخښنه وغوښتله، زه یې وبخلم. په دې کې نور د تاسو څه کار دی؟ تاسو ولې دې سړي سره نور کار لرئ؟ د یو مشر، د ادارې د مسؤل، د ادارې د کارمند رویه او سلوک باید دغه ډول سره که مراجعین راځي، که چېرته زیربته کسان راځي، که چېرته ټولنه کې د یو چا سره مخ کېږئ، الله دې نه کوي، الله دې نه کوي، تاسو د حیثیت او د شان سره مناسبه مکالمه در سره نه کوي، چلند او برخورد در سره نه کوي، نو کمال حوصله د اسلامي شریعت اصول زغم، تحمل، یو بل منل او یو بل ته په خوشحالۍ باندې مخ کېدل دغه میتود باید په ځان سره ولرئ. او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وینا د همیش دپاره ځان سره وساتئ، د همیش دپاره خپل نقش قدم وټاکئ چې هغه فرمایي بشرو ولا تنفرو. یو حدیث کې 4 کلمات وی، خو داسې کلمات دي چې انسان په ژوند کې راولي هېڅکله به د خفګان سره مخامخ نشي. هغلته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یسروا ولا تعسروا. زه فکر کوم چې رسول الله دا وینا د افغانانو په اړه کړې ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلو صحابهو ته وایي، خو زه یم چې اوس دومره اړتیا ده د دې کلمې چې افغانان باید هر چا سره دا خبره په سرو زرو لیکل شوې ورته وګوري. هغه فرمایي چې یسروا ولا تعسروا، خلکو سره اساني کوئ، سختي مه کوئ. بشروا ولا تنفروا، بشروا ولا تنفروا. علماء کرام لیکي معاذ رضی الله عنه چې یمن ته رخصتولو یو څه وصایه ورته کول، اخر کې ورته چې بشروا ولا تنفروا، خلکو ته زیری ورکوئ، خلک خوشحاله وساتئ، خلک نیکمرغه وساتئ. ولا تنفروا، کرکه مه خپروئ، نفرت مه خپروئ، بغض، عداوت، حسد، منافقت د دې نه ځان وساتئ. دا د خلکو په منځ کې ما چې دا ښه پدیده نه ده، ښه پیلامه نه لري ده، نو د دې په اساس باندې کوشش دا وکړئ چې همدغسې په ټولنه کې واوسېږئ. د وخت د کمي د عمله زړه کې ډېر څه دي. د ننګرهار پوهنتون د رهبرۍ په استازیتوب د قدرمن رئیس
اداري او مالی چارو معاون صاحب مثلا چارو معاون صاحب د ټولو د زړه د تله مبارکي قبول کړئ تاسو د ننګرهار پوهنتون سفیران شوئ تاسو په ټولنه کې د ننګرهار پوهنتون استازي شوئ د اقتصاد پوهنځي د معززو استادانو نمایندګان شوئ تاسو د دې نه وروسته نو ګورئ چې څنګه سفارت په ټولنه کې کوئ هماغسې چې استادانو درته ښودلی دی هماغه ډول سره سلوک او برخورد چې استادانو درته ښودلی هماغه مسؤلیت چې استادانو درته سپارلی دی هیله هم دا ده زموږ قوي باور دا دی چې صحیح نمایندګي به کوئ صحیح سفارت به کوئ صحیح استازیتوب به کوئ په الله جل جلاله هم سپارم د سوکاله سترلوړي په ځان بسیا د پردیو د احتیاج د جاري افغانستان په هیله والسلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته د ننګرهار پوهنتون د علمي چارو محترم مرستیال پوهندوی احسان الله نصیر صاحب څخه ډېره زیاته مننه لا د کار سړي لرو لا ورک نه یو لا د کار سړي لرو بختور یو د دستار سړي لرو سرنا با للویدل المر راوړي سرنا با للویدل المر راوړي صد ستور په مدار سړي لرو د پګړیو د اعزاز پګړیو د سرولو لپاره د اقتصاد پوهنځي د فارغانو په استازولۍ محترم روح بلال امین عمران امیرزی حیدر محمدی شاهجهان خوش نصیب عبید الله اکبری او محمد الله دانش نه بل نه ورکوو چې دریځ ته راشي او خپلو درنو استادانو ته د اعزاز پګړۍ په سر د اقتصاد پوهنځي د فارغانو څخه خپله د اعزاز پګړۍ ترلاسه کړي محترم پوهندوی احسان الله ناصر صاحب د اقتصاد پوهنځي ځوان هڅاند او ډېر ښاغلي رئیس صاحب محترم پوهنمل محمد صادق رهنما صاحب ته بل نه ورکوو چې راشي او د خپلو فارغانو څخه د اعزاز پګړۍ ترلاسه کړي اقتصاد پوهنځي مشر استاد درون استاد پوهنوال حمدالله نظامي صاحب ته بل نه ورکوو چې دریځ ته راشي او د خپلو فارغانو څخه د اعزاز پګړۍ ترلاسه کړي اوس هم زه د اقتصاد پوهنځي بل مشر استاد ډېر دروند استاد زما لارښود استاد پوهندوی نعیم جان سروري صاحب ته بل نه ورکوو چې راشي او د خپلو فارغانو څخه د اعزاز پګړۍ ترلاسه کړي هسکی پر دنیا تاج د غزا هسکی پر دنیا تاج د غزا شور لري د سپینو تورو لار د جنت د حورو محترم استاد پوهنمل شاه محمود افغان صاحب ته بل نه ورکوو الحاج پوهنمل شاه محمود افغان صاحب چې د خپلو محصلانو څخه د اعزاز پګړۍ ترلاسه کړي سوداګریز څانګې له قدرمن عامر محترم استاد پوهنمل صفي الله خلیجي صاحب څخه هیله کوو چې دریځ ته راشي او د خپلو فارغانو څخه د اعزاز پګړۍ ترلاسه کړي دلته هر تاغوت واغوستی تابوت هر یو انقلاب دی د دې ثبوت هر یو انقلاب دی د دې ثبوت کړه ډېر فرعونیان یې نذکور کړه ډېر قاتلان یې نذکور سور لري هم زر
زړه سر یار دای مو د زړه سر دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه سر ودی تل ودان اور د مسلمان ګران افغانستان دا دلانو وطن دا د شهیدانو وطن ټول لرو بر زړه سر یار دای مو د زړه سر دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه سر خیر کو اخستای غی کسر د اقتصاد پوهنځي د بی بی اس څنګه امیر پوهنمل عبدالرحمن درته بلنه ورکوو چې راشي او د محصلینو لخوا د اعزاز لونګۍ په سر طوفان هم د وحشتونو طوفان عظم یلا بر زړه سر یار دای مو د زړه سر دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه سر ودی تل ودان اور د مسلمان ګران افغانستان دا دلانو وطن دا د شهیدانو وطن ټول لرو بر اوس بلنه ورکوو د اقتصاد پوهنځي د مالي او بانکي چارو امیر اغله پوهنیار استاد حنیف الله خاطر ته چې راشي د اعزاز لونګۍ د محصلینو په لاس په سر کې ټول متحد ټول بداباد دایمو اطمینان احمدي دایمو روح او ځان احمدي هر یو مازدیګر د زړه سر یار دای مو د زړه سر دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه سر ودی تل ودان اور د مسلمان ګران افغانستان د تصدیقونو د ویش لړۍ پیلو په سر کې د ننګرهار پوهنتون د علمي چارو قدرمن مرستیال پوهنځی احسان الله ناصر صاحب ته بلنه ورکوو چې راشي او د اقتصاد پوهنځي فارغانو ته په خپلو مبارکو لاسونو د هغوی تصدیقونه وویشي قدرمن معاون صاحب څخه د خپل تصدیقونه ترلاسه کړي په چټکۍ سره راځي چې وخت کم دی اجمل عابد صاحب سر یار دای مو د زړه سر دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه سر بل ته جهنم خپلو ته جنات زیات تر لند تاسو د قدرمن معاون صاحب څخه د خپل تصدیق ترلاسه کړي امر کنزینات کاری هوا جنتی د هر صحرا جنتی احمد زکریا سباون ته بلنه ورکوو چې راشي او د قدرمن معاون صاحب څخه خپل تصدیق ترلاسه کړي دای مو د زړه سر دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه سر ودی تل ودان اور د مسلمان ګران افغانستان اقتصاد پوهنځي قدرمن رئیس پوهنمل محمد صادق رهنما ته بلنه ورکوو چې دریځ ته راشي او خپلو فارغانو ته د فراغت تصدیقونه وویشي محترم ورور احمد الله دریځ ته راغواړو چې راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه خپل تصدیق ترلاسه کړي ورپسې د احمدزی احمدیام سټیج ته راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه د خپل ستاینلیک ترلاسه کړي دلانو وطن دا د شهیدانو وطن ټول لرو بر زړه سر یار دای مو د زړه سر دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه سر زړه د ټول افسیانو مې اریانا هسکې پر دنیا تاج د غزا هسکې پر دنیا تاج د غزا شور لري د سپینو تور محترم ورور اسامه ستانکزی د راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه د خپل تصدیق ترلاسه کړي زړه سر یار دای مو د زړه سر دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه سر محترم ورور اسماعیل ازروال د راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه د خپل تصدیق ترلاسه کړي
شهیدانو وطن ټول لرو بر محترم اکرام الله هاشمی دی راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه د خپل تصدیق ترلاسه کړي. دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه سر دلته هر تاغوت واغوستی تا محترم الفت الله متین ته بلنه ورکوم چې راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه خپل تصدیق ترلاسه کړي. محترم ورور امداد ته بلنه ورکوم چې دریس ته راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه خپل ستاینلیک ترلاسه کړي. دلان نذکر سور لري هم زر دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه سر دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه سر وی دې تل ودان اور د مسلمان ګران افغانستان او د قدرمن رئیس صاحب څخه خپل تصدیق ترلاسه کړي. محترم ورور امید الله مسلم ته بلنه ورکوم چې راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه خپل ستاینلیک تصدیق ترلاسه کړي. واخستی غیږ کې سرو لمبو تورای پزا کړه لسیتمو تورای پزا کړه لسیتمو راغی د مرګونو طوفان هم د وحشتونو طوفان عزم یلابه. محترم امید الله د ښاغلي محمد شفیق زوی ته بلنه ورکوم چې راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه خپل تصدیق ترلاسه کړي. دای مو د زړه سر یار محترم ورور امین الدین ته بلنه ورکوم چې راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه د فراغت تصدیق ترلاسه کړي. محترم انتظار خان د ښاغلي مسافر خان زوی ته بلنه ورکوم چې راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه خپل تصدیق ترلاسه کړي. زړه سر یار دای مو د زړه سر دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه سر خدای خود په ژوند کړی راته آزاد ټوله متحد ټوله بدآباد ټوله متحد. محترم ورور انصار الله دایمو اطمینان احمدی انتظار صافی دی راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه د خپل تصدیق ترلاسه کړي. محترم ورور انصار الله حفیظ ته بلنه ورکوم چې دریس ته راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه خپل تصدیق ترلاسه کړي. محترم ورور انصار الله حفیظ دی راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه د خپل تصدیق ترلاسه کړي. انصار الله حفیظ څوک انصار الله حفیظ لکه چې نشته. محترم انعام الدین ته بلنه ورکوم چې دریس ته راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه خپل تصدیق ترلاسه کړي. دای مو د زړه سر دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه سر وی دې تل ودان اور د مسلمان ګران افغانستان دا دلانو وطن دا د شهیدانو وطن ټول لرو بر. د قدرمن رئیس صاحب څخه یو عالم مننه ورم ودان او اوس هم د اقتصاد پوهنځي مشر استاذ پهلوان الحمدلله نظامي صاحب ته بلنه ورکوم چې دریس ته راشي او خپلو فارغانو ته د هغوی تصدیقونه وویشي. غزا هسکې پر دنیا تاج د غزا شور لري د سپینو تورو لاره د جنت د حورو الله اکبر. زړه سر یار دای مو د زړه سر دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه سر وی دې تل ودان اور د مسلمان ګران افغانستان. محترم ورور بشیر احمد ته بلنه ورکوم چې دریس ته راشي او د قدرمن نظامي صاحب څخه خپل تصدیق ترلاسه کړي. دای مو د زړه سر دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه. محترم ورور بشیر نیازی ته بلنه ورکوم چې دریس ته راشي او د قدرمن نظامي صاحب څخه خپل تصدیق ترلاسه کړي.
بلال ته بل نه ورکوو چې دریځ ته راشي او د قدرمن نظامي صاحب څخه خپل تصدیق بلال امین ته بل نه ورکوو چې دریځ ته راشي او خپل تصدیق ترلاسه کړي. ورپسې د بلال شینوارې، بهادر خان میاخیل او تمیم محمد هم آمادګي ونیسي دریځ ته راشي او د قدرمن نظامي صاحب څخه د خپل تصدیق ترلاسه کړي. بلال امین، بلال شینوارې، بهادر خان میاخیل او تمیم احمد. خیر کو اخستی غیږ کې سرو لمبو تورای پزا کړه لسیتمو. محترم بهادر خان دې د قدرمن استاد څخه خپل تصدیق ترلاسه کړي. راغی د مرګونو طوفان هم د وحشتونو طوفان عزم یې لا بر ویدی تل ودان اور د مسلمان ګران افغانستان دادا دلانو وطن دادا شهیدانو وطن ټول لرو. شینوارې دې راشي او د قدرمن نظامي صاحب څخه د خپل تصدیق ترلاسه کړي. محترم ورور تمیم رسول ته بل نه ورکوو چې راشي او د قدرمن نظامي صاحب څخه خپل تصدیق ترلاسه کړي. الله سکتور دې راشي او د قدرمن نظامي صاحب څخه د خپل تصدیق ترلاسه کړي. ټول متحد ټول بداباد دایمو اطمینان احمدي دایمو روح او ځان احمدي هر یوم. محترم ورور ثناء الحق حساس ته بل نه ورکوو چې دریځ ته راشي او د قدرمن نظامي صاحب څخه خپل تصدیق ترلاسه کړي. له درانه استاد پوهنوال حمدالله نظامي صاحب څخه یو عالم مننه. تور میدان زحمتونه وبخئ او اوس هم د ننګرهار پوهنتون د کرنې پوهنځي قدرمن رئیس پوهنځی دکتور رشاد احمد شیرزاد صاحب ته بل نه ورکوو چې راشي او د اقتصاد پوهنځي فارغانو ته په خپلو مبارکو لاسونو تصدیقونه وویشي. محترم جاوید د ظاهر خان زوی ته بل نه ورکوو چې دریځ ته راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه خپل تصدیق ترلاسه کړي. محترم جاوید د ښاغلي ظاهر خان زوی. ورپسې د محترم جاوید د سید عابدین زوی راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه د خپل تصدیق ترلاسه کړي. محترم جاوید د ښاغلي سید عابدین زوی. جنتی ټول لالو ګوهر محترم ورور جاوید الله مغل ته بل نه ورکوو چې راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه خپل تصدیق ترلاسه کړي. ویدی تل ودان اور د مسلمان ګران افغانستان دادا جلانو وطن دادا شهیدانو وطن. محترم ورور جاوید خان ته بل نه ورکوو چې دریځ ته راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه خپل تصدیق ترلاسه کړي. محترم جلیل شیرزاد ته بل نه ورکوو چې دریځ ته راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه خپل تصدیق ترلاسه کړي. محترم ورور جهانزیب ته بل نه ورکوو چې راشي او خپل تصدیق ترلاسه کړي. ورسره د حامد ښاغلي عبدالرحیم زوی هم دریځ ته راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه د خپل تصدیق ترلاسه کړي. محترم ورور حامد ته هم راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه د خپل تصدیق ترلاسه کړي. د حامد ښاغلي عبدالرحیم زوی سره دی محترم حامد هم راشي او د قدرمن رئیس صاحب څخه د خپل تصدیق ترلاسه کړي. دلته هر تاغوت واغوستی تابوت. د ننګرهار پوهنتون د کرنې پوهنځي له قدرمن رئیس صاحب څخه ډېره زیاته مننه. پورې ودان او اوس هم د اقتصاد پوهنځي درانه استاد پوهنځی نعیم جان سروري صاحب ته بل نه ورکوو چې دریځ ته راشي او خپلو ګرانیو فارغانو ته د هغوی تصدیقونه وویشي. محترم ورور حسیب الله ولیزاده دې راشي او د قدرمن پوهنځی نعیم جان سروري صاحب څخه د خپل تصدیق ترلاسه کړي.
ودي الودان هو د مسلمان دا قدرمن رور حضرت الله څخه ایله کوو چې دریځ ته راشي او د قدرمن سروري صاحب څخه خپل تصدیق ترلاسه کړي. حضرت بلال، حضرت علي، حقمل امیرزی تورای پزاکړه لسیتمو تورای پزاکړه لسیتمو حضرت علي ورور دراشي او د قدرمن سروري صاحب څخه خپل تصدیق ترلاسه کړي. محترم رور حکمت الله، حکیم الله معصوم او حمید صافی د هم دریځ ته راشي او د قدرمن سروري صاحب څخه خپل تصدیق ترلاسه کړي. محترم رور حکمت الله، حکیم الله معصوم او محترم رور حمید صافی د قدرمن سروري صاحب څخه خپل تصدیق ترلاسه کړي. خدای خود په ژوند کړي راته آزاد ټوله متحد ټوله بدآباد ټوله متحد ټوله بدآباد. محترم حیدر محمدی حیات الرحمن